نه مخکې خو زه د دې خپلو مېلمنو ډېره مننه کوم او خاص کر د خیرات صاحب او د خپل مشر نواب ماما او د ګلدار موسم صاحب چې زموږ په بلنه باندې دا دونه ملګري راټول کړل او د ناپوهو به څه شاعري خو زه به لږ وخت اخلم زما یو نظم دی او زه یم چې زه پکې دا خامخا ووایم نظم لږ اوږد دی نظم نه مخکې د شبنم صاحب د اختر په باره کې نظم وي نو د هغې په رڼا کې به یو شعر ویم چې چاوی اختر دی ماوی کم ځای دی په چا اختر دی چاوی اختر دی ماوی کم ځای دی په چا اختر دی زمونږ اختر څه دی په ویر او په جړه اختر دی شعر دی سحر صاحب وایي د کلي خان د نوم دپاره بیا خیرات کړی دی د کلي خان د نوم دپاره بیا خیرات کړی دی او غریب د بل په جوټه ځان موړ کو چې دا اختر دی د کلي خان د نوم دپاره بیا خیرات کړی دی غریب د بل په جوټه ځان موړ کو چې دا اختر دی او تاسو اختر د خدای غواړئ موږ به امن غواړو تاسو اختر د خدای غواړئ موږ به امن غواړو که امن راغی نو په ټوله پښتونخوا اختر دی نظم دی د نظم عنوان دی پانی دنیا وی دا غرور به دې شي خاورې او دا ځواني به دې پناه شي دا غرور به دې شي خاورې دا ځواني به دې پناه شي دا چې ته پې نن نازېږي دا خاني به دې پناه شي دا هر څه هسې دوکه ده دا هر څه به پناه کېږي دا زاړه چې پناه شوي دا واړه به پناه کېږي دغه ته چې پکې اوسې دغه زړه به پناه کېږي دغه کور د خدای به وي خو بتکده به پناه کېږي دغه کور د خدای به وي خو بتکده به پناه کېږي هر سړی بېوسه ښکاري هر سړی نیمګړی ښکاري پلار یې لاړ ترېنه نیمګړی ځکه زوی نیمګړی ښکاري او مینه یې پاتې شوه نیمګړی لیونی نیمګړی ښکاري لکه ګل چې پکې نه وي پسرلی نیمګړی ښکاري مننه جي وایي دا ګلونه چې ریجېږي دې ته وګوره هم داسې دا ګلونه چې ریجېږي دې ته وګوره هم داسې پر اور ورسه ورانېږي دې ته وګوره هم داسې دا هر څه به خاورې کېږي دې ته وګوره هم داسې بس نیمګړې پاتې کېږي دې ته وګوره هم داسې وي دې ته وګوره هم داسې نه خو ستا او نه زما شوه نه څوک ټول عمر خندېږي نه د چا مدام جړا شوه سلیمان ذوالقرنین څه شو د قارون نه پاتې دا شوه راته وښیه څوک داسې چې پوره یې دا دنیا شوه راته وښیه څوک داسې چې پوره یې دا دنیا شوی دا دنیا پانی دنیا ده نه دا ستا ده نه زما ده نه د خان نه د ګدا ده نه د یار نه د اشنا ده د څو ورځو مشغولا ده که دا ناز که دا د یوه باده شان صحرا ده او بېوفا ده بېوفا د هر سړی په غم اخته دی اسیر صاحب وایي هر سړی په غم اخته دی څوک په پټ وي څوک ښکاره دی بس هغه دلته کامیاب دی څوک چې رب ته په سجده دی چې الله الله کوي څوک بس ژوندی د هغه زړه دی دا د ځمکې خدایان به ټول پناه شي او ټول تباه شي دا د ځمکې خدایان به ټول پناه شي ټول تباه شي پیروانان او ظالمان به یو ځل ورک په دې دنیا شي ته به نشي زه به نشم هر ژوندي له به مرګ راشي په دې واړه کائنات په پاتې نوم د یو الله شي ډېره مننه جي وایي ته په دې دنیا نازېږي موسم صاحب وایي ته په دې دنیا نازېږي څو پیسو ته خوشحالېږي ته د دې دنیا بدرنګو رنګینو ته خوشحالېږي ته د دې بدرنګې ناوې خندېدو ته خوشحالېږي دې محل ته خوشحالېږي دې ماڼو ته خوشحالېږي عجیبه غوندې سړی دې مزو ته خوشحالېږي د غریب د خولې تختولې سون مړو ته خوشحالېږي قبرستان باندې تېرېږي او سیال سیالو ته خوشحالېږي ای قمقله یې نادانه دې تیارو ته خوشحالېږي زه په سور اور کې سوځېږم او تی لمبو ته خوشحالېږي شعر دی وایي خوشحالېږه لیونیه دا د څو ورځو خندا ده پرې نازېږه لیونیه بیا د ټول عمر سزا ده نن په دې دنیا پسې نن قبلې ته خو د شا د ځان خبر کړه ما خبر کړې دا دنیا توره بلا ده دا بلا راپسې شوې دا بلا راپسې شوې موږ د دې بلا پسې یو ځان مو سم لیونی کړی نه په ورځ او نه په شپې ور سړی په چغو وایي دا زمونږ ده او موږ د دې یو هر سړی په چغو وایي دا زمونږ ده او موږ د دې یو آخرت زمونږ نه هیر دی دنیا وینو دنیا غواړو د شیطان په لار روان یو هم د خدای رضا غواړو هر عمل مو دوزخي دی د دوزخ نه پناه غواړو یا د لوی صبر خاونده موږ په کومه خوله تا غواړو د لوی صبر خاونده موږ په کومه خوله تا غواړو ایمان زړه کې د چا نشته بس په خوله مسلماني ده ایمان زړه کې د چا نشته بس په خوله مسلماني ده هر سړی پوره شیطان دی بس جوسه انساني ده چې یو جاړي نو بل خاندي بیا دا څنګه رورولي ده هر سړی په ځان ځاني دی هر طرف ته ځان ځاني ده زه تر څو به ورته جاړم د هر زړګي خاونده زه تر څو به ورته جاړم د هر زړګي خاونده د دنیا د هیرستګي او نه هر زړګي خاونده خدای ستانه انکاري د سور کافر زړګي خاونده او د کعبې مالکه خدایا د هر ستر زړګي خاونده ای خاونده لویه ربه ما په سمه لار روان کړې
خاوند لوی رب ما په سمه لار روان کړي زما زړه په خپله سیده او بېغمه لار روان کړي چې وي ستا رضا په کمه ما په هغه لار روان کړي ما هم ځان ته په سجده کړي دا ارمان مې نن پوره کړي چې ملنګ د یار د درشم په نصیب مې مدینه کړي ملنګ د یار د درشم په نصیب مې مدینه کړي. ډېر زبردست ډېره مننه جي وي ای د کل جهان مالکه بس خپل فکر را سره کړی لویه خدایه لویه ربه ستا رضا پسې چې ګرځم چې لوی دي بیانومه په هر چا پسې چې ګرځم چې په کمه مې بوزې ته ځمه تا پسې چې ګرځم ای د عرش او فرش مالکه ای خالق د کل جهانه د عرش او فرش مالکه ای خالق د کل جهانه ما بس صرف خپل بنده کړه پناه غواړم د شیطانه چې مې یره د چا نه وي بس یریږم یو لتانه بس پوره زما ایمان کړی اکبر داسې مسلمان کړی اکبر داسې انسان کړی اکبر ستوری د اسمان کړی ستوری د اسمان کړی لږ وخت واخلم یو غزل به د غزل نه مخکې یو شعر چې ګلزار صاحب تاسو ته ډالۍ وایي سا مې ډوبېږي ټول جهان راته نیمګړی ښکاري سا مې ډوبېږي ټول جهان راته نیمګړی ښکاري او ستا جدایۍ کې دا خپل ځان راته نیمګړی ښکاري او وی په شوګیرو سرې سترګې اوښکو باندې تر تر ګریوان په شوګیرو سرې سترګې اوښکو باندې تر تر ګریوان بې له جړانه دا هجران راته نیمګړی ښکاري او بهر صاحب شعر دی وی پښتو چې ورسي کمال ته نو ایمان پوره شي پښتو چې ورسي کمال ته نو ایمان پوره شي او چې بې پښتو شي نو ایمان راته نیمګړی ښکاري. غزل دی جي ډېره مننه وی که اور د نفرتونو مې سېزلې بلا مینه که اور د نفرتونو مې سېزلې بلا مینه د زړه په کور کې بیا مې هم ساتلې بلا مینه او دې ټول جهان زما د مینې هېڅ پروا ونه کړه دې ټول جهان زما د مینې هېڅ پروا ونه کړه دې ټول جهان مې هر وخت منلې بلا مینه دې ټول جهان زما د مینې هېڅ پروا ونه کړه او دې ټول جهان مې هر وخت منلې بلا مینه او په سب آخر ستا زړه ته احساس د مینې کېږي په سب آخر ستا زړه ته احساس د مینې کېږي تا خپل زړه کې مدام مدام وجلې بلا مینه او په ویښه مې سا خیږي او د خوبه لا یریږم په ویښه مې سا خیږي او د خوبه لا یریږم په خوب کې مې د خوب په شان لیدلې بلا مینه ډېره مننه جي وایي ګیله د چا نه وکړم خپلې مور مې داسې وي ګیله د چا نه وکړم خپلې مور مې داسې وي زه ورک شه تا د کوره مې ویستلې بلا مینه او بیا نه راځم قسم دی خو بس دا ځلې که لاړم رنګین صاحب وایي بیا نه راځم قسم دی خو بس دا ځلې که لاړم ظالمه تاسو داسې مې رټلې بلا مینه ډېره مننه جي وایي نستا شوم لویه خدایه نه مې دا دنیا خپلېږي شاد صاحب وایي نستا شوم لویه خدایه نه مې دا دنیا خپلېږي دا څنګه په نصیب مې رسېدلې بلا مینه او مختی ده وایي اکبر خو په پښتو او پښتنو داسې مین دی اکبر خو پښتو او پښتنو داسې مین دی په هر غزل کې بیا بیا یې ستایلې بلا مینه د ټولو ملګرو مېلمنو ډېره ډېره مننه الله م ښاد او باد او خوشحاله ساته چې زما د غریب خانې ته راغلی ډېره ډېره مننه